السلام علیکم ملګرو، صدام حسین شباب یم. یو ځل بیا ستاسو مخې ته یم په پېښور پوهنتون کې موجود یم. په فقیر اے پی پارک کې څه ټیم به دا فقیر اے پی پارک په نوم باندې یادېدو، خو د بده مرغه اوس پې دا بلډینګ جوړ شوی دی. نو د دې ځینې تاسو ته یو کلام وړاندې کوم، مازدیګری هم دی، خو د کلام نه مخکې زه تاسو ته یوه ټپیزه ویم، وایي داسې په څه په بده لارې، داسې په څه په بده لارې او ډېرې دې وکړلې ناجاړې، راځه زمونږ د چم په لارې، وایي که لیونی زما یارې خلک ناکام د لیونو سره کوي نه. او وایي یوه بله ټپیزه ده، وایي چې پرې زړګی په قلاریږي، چې پرې زړګی په قلاریږي او څنګ به هغه رانږدې کېږي، زړه مې نری نری خوږېږي، وایي چې مازدیګر پې ښایسته کېږي، هغه جانان په سلارزو کې ژوند کوي نه. او یو کلام دی، وایي د ژمي اوږده شپه ده او دي یادونه سر خوړلي، د ژمي اوږده شپه ده او دي یادونه سر خوړلي، او یو څاڅکي د باران دي بل دردونه سر خوړلي، او شلېدلی ګریوان ګرځم لیونو کې مې وشماري، شلېدلی ګریوان ګرځم لیونو کې مې وشماري، یو ما پورې خندا کوي بل نازونه سر خوړلي، او ناترسه ډېر تنها یم ګورې مرمه خواله راشه، ناترسه ډېر تنها یم ګورې مرمه خواله راشه، برداشت نه مې وځي نور ستمونه سر خوړلي، او په هر کور کې غوغا د پښتونخوا کې اور بلیږي، په هر کور کې غوغا د پښتونخوا په اور لمبه شوه، تر څو پورې به وي دلته جنګونه سر خوړلي، په هر کور کې غوغا د پښتونخوا په اور لمبه شوه، تر څو پورې به وي دلته جنګونه سر خوړلي. او مخکې شعر دی، په خپله یې اور پسې کړو اوس بل ته ګوتې نیسي، په خپله یې اور پسې کړو اوس بل ته ګوتې نیسي، راځیم اوس تماشې له علمونه سر خوړلي، او نن حال خپل ریبار ته څه په دې رنګ ویلو، نن حال خپل ریبار ته څه په دې رنګ ویلو، د شباب راته اوس لګي ازارونه سر خوړلي. ډېره مننه ملګرو، دا یو کلام و چې ما تاسو ته وړاندې کو. څه ډېر مصروفیات ډېر سیوا او د دغې وجې نه ما هغه خپل کلامونه هغه شان په ریدم کې زه ستاسو مخې ته نه راوړم، خو بیا هم چې ما ته کله هم وخت میلاویږي زه ستاسو مخې ته خپل یو کلام راوړم، او زما ټول عمر په کلام کې یو میسج زه خلکو ته ورکوم، یو میسج کنوی کوم چې په دنیا کې زه ټول عمر ما میسج دا ورکلی چې په دنیا کې د مرګ نه پس ژوندي هغه خلک پاتې کېږي چې چا د انسانیت دپاره سره ښېګړې کار کلی. یو شعر دی پاکې وایي که د نیت وي د کعبې د جوړولو، د بېوسه انسان زړه جوړ که کعبه ده. ډېره مننه، دا یو څو شعرونه چې ما تاسو ته وړاندې کړل، امید دی چې دا کلام او دا ټپیزې به ستاسو خوښېږي. ډېره مننه.